نو د جهاد د امیر په اجازت سره دا په حکم سره اساری دل په کور کې دا جهاد دی. په خبره وی تاسو مولایانو یو حدیث اوریدل چې کله ځوانان څوک جهاد تلاشي او مجاهدین زی ملا صاحب لور شي امام صاحب د جهاد لزم مور او پلار دشته آو زبه چې د مور او پلار خدمت کو دا جهاد دی کړ. وای نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته یو صحابی راغی او ورته فرمایل جز جهاد لزم مور او پلار می بجڑا پوری خودل. نبی علیہ السلام ورته واپس لاړ شاه مور او پلار دی خوشحاله کوي خندوا او استاد مور او پلار خدمت استاد پاره جهاد دی. صحیح دا حدیث اوی مولا او مولا بستر غړون دی دی حدیث لاندې چې محدثین اوسې لیکلی دي هغه نه وای دا خیانتګر قوم دی. ښه هل افسد الدین الا الملوک و احبار سوء و رهبانها. عبداللہ بن مبارک فرمائی دین دا چھ نقصان رسول دے دو طبقو رسول دے احبار سوء و رهبانها الا الملوک و احبار سوء و رهبانها. اول نمبر بادشاہان اسلام تا نقصان بادشاہ رسی خبر فی سو کرتا رسی بادشاہ رسی دا دور اول نا کلش اسلامی خلافت ختم شوی دی نو اسلام تا نقصان بادشاہان و رسول دے. دویم نمبر و احبار سوء و رهبانها دا عبداللہ بن مبارک دا امام اعظم ابو حنیفہ شاگرد ہوئی خا دا ندیم مولا نہ ہوئی جذباتی مولا خا بیا خو بمون خلق دا شین را تبی. عبداللہ بن مبارک فرمائی بادشاہان دین تا نقصان رسول دے او دویم نمبر علماء سو او پیرانی سو دو نمبر مولیانو او دو نمبر پیرانو دی دین تا نقصان رسول ہے. دا امریکی پترخ کی بناستی او امریکہ ناک تو بد قرآن ترجمہ کی خبر پی دا امریکی بیس کی دن ناستی او آل تا دا قرآن ترجمہ کی وہ آل تا قرآن کی کلش دارا شی چلا تتخذ الیہود والنصارا اولیاء بعضهم اولیاء و بعض دا آیات پس دی بدی ترجمہ سنگا کی خبر پی دا کفار و دا غیر و پا منس کی ناستی دا قرآن ترجمہ شی دا دی آیات کی نو اڑی بے کنا بیاڑی عیسائی تا مخامخ دا دی آیات ترجمہ مولا دا سی کولی شی چی خودی وی دا عیسائیان پا دوستے منی سا نا نا جی آگا دی دا مطلب نا دے خوا آگو چی کل تا وجنی دا خمول راغلی سرکی را تا جوڑی لاری را تا جوڑی سہولیات راولی او دل دا کی مونتے اسپتال نا جوڑ کری پلان پلان آگا دا تا سنی مراد تا سو جی سیبانی خبر افی طول عمر دی نقصان رسولی خاج طول عمر برحال خبر ما سب پور بولا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نو حضور پاک ورد فرمائی گر ادئی خا دیکھی حضور تو فرمائی تدلتی سار شاہ اور تم مجاہدہ میں دا جہاد اجرم اللہ درکیں اور غنیمت کی بدی سم ملائی نو آغا چھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابی واپس کرو پہ مور ابلار تا دلار شد مور ابلار خدمت دیو کا اغستا دا پارا جہاد دے. جواب نمبر اول محدثین لکھ لی خا ما خپل کتاب کی نقل کری دی اول جواب داو چې دغه وخت کې جهاد فرض کفایو نو کله چې جهاد فرض کفایي د مور او پلار خدمت فرض عین دی بیا با مور او پلار د تپوس نه بغیر د قرضداري د تپوس نه بغیر با انسان جهاد ته نه ځي. قرض ورکول فرض عین دی د مور او پلار خدمت فرض عین دی او عام حالاتو کې جهاد فرض کفایي وي نو بیا پوښتنه کې. دویم نمبر دا چھ علماء فرمائی محدثین لکھنے دی اللہ پاک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا وحی پذریعی سر خبر کرے ہو چھ دا کم صحابی دے دا کمزور دے دکی دا جہاد او دا جنگ صلاحیت نشتا کدے ال تلاشی نو دا اشناب دا نور صحابہ ظلم کمزورے کی لہذا دے واپس کا جہاد دار چھکار دے وائی کنا چھ سو کوئی دا ار چھانے دے نو دار چھا دے کسوچ ہر چا کار دے بیا ادھرے گی لاس اچت کے نامد علی کم گورے خا دار چا کار نہ دے خا جہاد دار چا کار نہ دے پدی مانا باندھی چمنگ زان بے گیرا تکڑے دے او پدی مانا دا ہر چا کار دے شد اللہ فریضہ دا منگ تاس ٹور بے کو کم او نہ کنو مجرمہ لیو خا آ فرض عین عین مانا شخص فہر ہر کس باندھی فرض دے نن سبا نن سبا دا مور او پلار دا اجازت ضرورت نشتا خبر اب بھی گئی دریم جواب نبی علیہ السلام سنگ جی پیغمبرمو دغرنگ امیرمو
کہ اس سنگر کے افغانستان کی بلزے کی فلسطین کے شام کی مجاہدین امیر یو مجاہد تعوی تشابدا اسلحہ ٹوپک کی دا کور تلاش ال دا کور باتروم سپاکا د دا پار دا کور باتروم سپاکول جہاد دے او کدے دل دا ایسار شگون انگار دے والی دا امیر امر منودل فرض دی لازمی دے جکل گناہ پکنی نو دے کی گناہ نشت اگر حالات تو گوری نو حضور امیرو نو جی صحابی واپس کو نو اجازت ہو بالکل اگر دا پار کور دا مور پلار خدمت جہاد ہو ارچہ دا پار دا خدمت جہاد نہ دے خدمت خدمت دے اللہ بس ثواب ورکے.